غټ عابد اکس ته چې هغه د حرامو نه ځان ساتي. زما وروڼو مخکې ما تاسو ته ویل تقوا بنیادی یو اصل دی چې پای سر د معاشره اصلاح کیدلی شي. نن موږ حرام خوری ولې کوو؟ موږ پردي حقونه ولې خورو؟ اصل کې تقوا په موږ کې نشته دی. که چا سره خپل آخرت غم ورسره وی، څوک د الله له عذابونو نه یېرېدلی، د آخرت د شرم نه دی یېرېدلی، آخرت کې د حساب کتاب نه دی یېرېدلی، ده به د خور حق نه نیولی، ده به د ترور حق نه نیولی، ده به پردی حق نه نیولی، پردی ځمکه باندې به د غصب نه کولی، قبضې به نه کولی، رشوت به د نه خوړلی، نور محرمات به د نه کولی. خو اصل کې د تقوا کمی دی چې هر سړی نه ترینده جوړ شوی دی. هر سړی ته بل مال خوري، هر سړی نه نن یو د شرمخ په شان ته قوي راغلی کې کمزورې خوري. اصل تقوا نشوالی دی. غټ عبادت گزار چا ته ویلې کی؟ غټ عبادت گزار دی ته نه ویلې کی؟ مخکې سب کې ناست دی، تسبیح مړی او د خور حق یم نیولی دی، د ترور حق یم نیولی دی، پردی حق نه ورکی. دی ته چرته معابد نشي ویلی کیدلی، دا منافقت دی چې ته مخکې سب کې ناست دی، تسبیح مړی او خېټه دې ټوله د حرام وړ لکه غټ حرام خوري. زمانو دا ویتا عبادت گزار نه ویلې کیږي. اسی غاملۃ الناصبہ ہندوستان والا ناراضا، حرام ہم خورے مخ کے سب کیم ناسی، حرام ہم خورے قرآن تناسی. تکن اعبد الناس حرام نزان ساتا، غٹ عبادت گزارتے اصل کے حرام نزان ساتلی. دام آتا بنائی گورے چی منز پریدا، منز با ام کے عبادات پنور ام کے، لیکن غٹ عبادت گزار با علی چکل حرام نزان ساتی.